أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو نیو کې ایجوکیشن. شپږ چپټر موږ ختم کړی او اوس پسې زموږ سره اووم نمبر چپټر دی سولوشن اینڈ سسپنشن. Introduction. You have already learned about different types of mixture in Unit 5. وای تاسو پنځم نمبر یونټ کې د مکسچر مختلف قسمونه چې د هغې باره کې تاسو زده کړلي. They all are example of solution. نو دا ټول چې دی د solution examples او مثالونه. You might have enjoyed a glass of mango juice or a cup of tea, or perhaps you are fond of perfumes. خان وی تاسو به د جوسو یو ګیلاس یا چای چې کوم دی د هغې نه به تاسو محسوس شوي یا چې کوم پرفیوم چې دی کوم عطر نو هغه به تاسو استعمال کړي. all these things are solution. نو دا ټول چې کوم دی دا صحیح دا زموږ سره solution دی محلول دی. in this unit you will study in detail about solution and suspension. نو په دې یونټ کې زموږ سره څه دی؟ په دې کې زموږ سره یو سولوشن دی او بل چې د سسپنشن دی د دې مطالعه به موږ کوو. په هغې کې د ټول ناول زموږ سره دی سولوشن چې هغې ته هوموجینس مکسچر هم ویلی کېږي. اوس سولوشن زموږ سره څه دی؟ کوم ته چې موږ په اردو کې محلول ویو. ټیک واټر ان ا بیکر. نو تاسو په یو بیکر کې اوبه والئ and add some table salt sodium chloride in it. او په دې کې مالګه واچوئ کوم ته چې په ساینس کې سوډیم کلورایډ چې دی ویلی کېږي. shake it well او دا ښه وڅنډوئ. you will see that the table salt completely disappear. نو تاسو به دا وګورئ چې کوم مالګه ده نو هغه به بالکل مکمل هغه به په هغه کې حل شي، هغه به په هغه کې ختمه شي، هغه به نه راښکاري. and makes a homogeneous mixture. او یو homogeneous mixture به جوړ کړي یو شانته کې محلول چې هغه به ټول یو شانته کې څه شی به پکې نه راښکاري. which has uniform composition. د کوم چې یونیفارم کمپوزیشن دی. یونیفارم دا چې دا مالګه په دې اوبو کې مکمل حل شو نو یونیفارم کمپوزیشن یې جوړ کړو. a homogeneous mixture is also called a solution. او دغه homogeneous mixture ته د چې solution هم ویل کېږي. homogeneous mixture ته هم وایي او solution ته هم ویل کېږي. A solution is a homogeneous mixture of two or more than two substances. Solution چې کوم دی د homogeneous mixture هغه دوه یا دوه نه زیات substances نه چې دی د هغې نه دوه یا دوه د زیات چیزونه نه جوړېږي. Solution can exist in three states of matters. او دا solution چې دی محلول نو دا د مادې په درې وړو حالتونو کې چې دی هغې کې جوړېږي. For example مثلا gas. The air is a solution of several gases. ګیس چې کوم دی نو هوا چې کوم ده هغه زموږ سره د مختلفو ګیسونو سلوشن دی، د هغې زموږ سره مکسر دی. مختلف ګیسونه راوځي شوي دي، هایډروجن دی، کاربن دی، نایټروجن دی، نوبل ګیسز دي. نو هغه سلوشن هغې یو سلوشن جوړ کړلی، هغې یو مکسچر جوړ کړلی. بل زموږ سره دی لیکوډ. sugar dissolved in water is an example of liquid solution. چینی چې کوم دا کوم چې په اوبو کې حل کېږي نو دا زموږ سره لیکوډ سلوشن یو اگزامپل دی کوم چې په لیکوډ کې جوړېږي. بل زموږ سره سالډ. brass is a solid solution. brass چې کوم دی دا زموږ سره solid solution دی of zinc and copper metals. کوم چې د زنک او د کاپر نه جوړېږي. تانبا کاپر، تانبا چې کوم دا اوسپنه او زنک ګندک چې کوم دي نو دا دواړه شیزونه چې کله راوځي شي نو هغه براس جوړوي. پیتل چې ورته موږ وایو نو دغه جوړوي. نو دا زموږ سره په سالډ کې چې دی سلوشن شو. a solution consists of a solvent and a solute. اوس سلوشن چې کوم دی دا زموږ سره په دوه چیزونو باندې مشتمل دی. یو زموږ سره سالوینټ او بل زموږ سره سلوټ دی. سلوټ کوم ته چې منحل ویلی کېږي په اردو کې او سالوینټ کوم ته چې محلل ویلی کېږي. سلوټ. اوس سلوټ زموږ سره څه دی؟ سلوټ زموږ سره هغه دی چې کوم چیز حل کېږي هغې ته موږ سلوټ ویو. کوم چیز چې حل کېږي نو هغې ته موږ سلوټ ویو. کوم چې په کم مقدار کې موجود لکه چیني شوه، مالګه شوه، دا موږ په اوبو کې حل کوو نو دا چیني او مالګه کوم چې په دې اوبو کې حل کېږي نو دې ته موږ سلوټ ویو. The component of a solution which is present in smaller quantity. نو کمپوننټ جوز چې کوم دی د سلوشن د محلول کوم چې په کم مقدار کې موجود وي is called solute. نو دغې ته سلوټ ویلی کېږي.
سالوینټ کوم چیز چې حل کول کوي هغې ته موږ سالوینټ وایو. کوم چیز چې حل کول کوي لکه اوبه شوې نو دا ځان سره چینی او مالګه حل کوي نو دا زموږ سره اوبه چې دا زموږ سره سالوینټ دی. The component of a solution which is present in larger quantity is called solvent. او دوی چې هغه کمپوننټ د سولوشن کوم چې په ډېر مقدار کې موجود وي نو هغې ته سالوینټ وایي. نو دا بل تعریف شو کوم چې په زیات مقدار کې موجود وي یعنې اوبه چې دا زموږ سره په زیات مقدار کې موجود وي نو هغه زموږ سره سالوینټ دی. For example, salt solution is made by dissolving salt in water. Salt solution چې کوم دی د مالګې محلول نو هغه زموږ سره جوړیږي کله چې مالګه موږ په اوبو کې حل کړو. In this solution په دې محلول کې salt is solute نو salt چې زموږ سره solute دی ځکه چې دا په کم مقدار کې موجود دی. And water is solvent او water اوبه چې دا زموږ سره solvent دی دا زموږ سره محلل دی یعنې دی په زیات مقدار کې موجود دی نو ځکه د solvent ویل کېږي. پسې زموږ سره د aqueous solution د اوبو محلول ابي محلول. The solution which is formed نو دا زموږ سره هغه solution دی کوم چې جوړیږي by dissolving a substance چې په هغې کې موږ یو څیز دی حل کړو یعنې سلوټ دغه څیز چې دی کوم چې سلوټ وي in water په اوبو کې کوم چې زموږ سره solvent دی is called an aqueous solution دی دغې ته aqueous solution ویل کېږي. aqueous solution د اوبو محلول یعنې کوم شی چې موږ په اوبو کې حل کوو نو دغه اوبو والا محلول ته موږ aqueous solution وایو. In aqueous solution د اوبو محلول کې water is present in greater amount نو اوبه چې دا به موږ سره په زیات مقدار کې موجود دي and is called as solvent او هغې ته solvent ویل کېږي هغې ته محلل ویل کېږي. For example مثلا table salt sodium chloride in water مثلا table salt چې کوم دی مالګه کوم دی چې sodium chloride ویل کېږي په ساینس کې دا موږ په اوبو کې حل کوو. The solution in which solvent is something other than water is called non-aqueous solution نو هغه محلول په کوم کې چې solvent چې کوم دی محلل هغه د اوبو نه علاوه نو هغې ته به non-aqueous solution ویل کېږي یعنی چې په هغې کې solvent چې کوم دی هغه اوبه نه وي بل څه شی نو بیا به non-aqueous solution وي هغه به بغیر اوبو والا محلول وي. For example مثلا in different perfumes alcohol is used as a solvent لکه مثلا مختلف پرفیوم چې کوم دی مختلف عطر شو مختلف سپری شو نو په هغه کې الکوهول چې کوم دی هغه ایز ا سالوینټ استعمالیږي نو هغه زموږ سره aqueous solution بیا نه دی هغه زموږ سره non aqueous solution دی ځکه چې په هغه کې اوبه نه استعمالیږي په هغه کې الکوهول استعمالیږي.